د کابل په دشتي برچی سیمه کې چاودنې مرګ ژوبله اړولې ده. د ځینو راپورونو له مخې پرون ماښام د اکتوبر 16مه د کابل ښار د دشتي برچی د پل خشک په سیمه کې یوه چاودنه رامنځته شوه. د عیني شاهدانو په وینا چاودنه په یوه ورزشي کلب کې دننه په داسې حال کې شوې چې لسګونه ځوانان په دغه کلب کې په تمرینونو بوخت وو. طالبانو د دغې پیښې د مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویلي، خو په دشتي برچی کې د عالمي روغتون سرچینې دغه روغتون ته د دوو مړو او لسو ټپیانو د لیږد پخلی کړی دی. همداراز د دغې چاودنې څرنګوالی معلوم نه دی او د کابل ولایت د امنیت قمندانۍ په ګډون د طالبانو سیمه ییزو مقاماتو د دغې پیښې په اړه تر اوسه پوره څه نه دي ویلي. بلخوا د ټولیزو رسنیو یو شمیر کارکوونکو د پیښې له سیمې داسې انځورونه او ویډیوګانې خپاره کړي چې پکې د یوه ودانۍ په دویم پوړ کې د چاودنې او اور لګیدل ښکاره کیږي. دشتي برچی چې د کابل ښار په لویدیځ کې شیعهګان مېشته سیمه ده، په تیرو دوو کلونو کې پکې یو شمیر چاودنې او ځانمرګي بریدونه شوي دي. د 2018 کال د اګست په میاشت کې پر افغانستان د طالبانو د بیا واکمنېدو وروسته طالب چارواکو تل د ټولیز امنیت د ټینګښت خبره کړې ده، خو په څه باندې دوو کلونو کې د افغانستان بېلابېل ولایتونه د وژونکو بریدونو شاهدان دي. تر اوسه په دشتي برچی کې د پرونۍ چاودنې مسؤلیت کوم کس او یا ډلې نه دی منلی، خو د داعش خراسان څانګې په افغانستان کې د شیعهګانو په تیره بیا د هزاره توکمو پر وړاندې د خونړیو بریدونو پړه پر غاړه اخیستې ده.